أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear students I am Faisal Afghan your Pakistan study teacher at Oxford Education Academy Barkhela dear students nan chikam zum lecture din aga da 10th class of Pakistan study lecture de lecture number 2 de second lecture pa first lecture ki munga video discussion kare about 1970 kam general election chu da gai pa pare ko da gai namak ki sarak tarikh ho agam discuss kare munga pa gas first lecture ki da video chi general ya ya chi kam wa chief marshal administration to pamal ki marshal lawa aga ya hotel chi pamal ki di jo general election chi no aga election pa natije ki dwa wa to siyasi party chi da gai sawa gasta kam chi awami league global people's party wa no yo da mashriq pakistan او بل د مغربي پاکستان دا غي نتیجه چې بیا کوم راوځي نو پاره کې په ملکي اپرات پری جوړ شو یو طرف ته شیخ مجیب الرحمن چې ګورنمنت جوړوم بل طرف ته چې په غالي بوتو چې جوړوم هغه ته ټاپک مو په ډیټیل معنی هغه خبرې کړې وي بیا دا غي په تناظر کې چې نو مشرقي پاکستان کم چې بنگال صوبې بنگال وا یا نن سبا چې کما بنگلاديش وته ویل کېږي نو دا زمونږ جدا شو او دغه شان بنگلاديش بیا په مرزه وجود کې راغلم دغه نه بعد په ملک کې حالات ډیر زیات خراب او ډیر زیات ناسازګار حالات نو په دغه ټایم کې یا خان استعفا ورکړه او ذوالفقار بوټو چې هغه د ملک پاک دولت چې هغه دغه په لاس کې راغلل او سمونګه په دې ټاپک وایو چې د ذوالفقار بوټو دوره حکومت چې کله شروع شو نو ذوالفقار بوټو چې کم دور وو د حکومت هغه د 1971 نه د 1977 پورې نو د دې 1971 نه 77 پورې په دې 15 کال کې یا په دې 10 کال کې د ذوالفقار بوټو سس کارونه کړی دي مین چې کم د غټ کارونه کړی چې په هغه معنی د عزت مشهور دی یو ښه لیډر نو هغه به موږ په دې ټاپک کې ډیسکس کوو ذوالفقار علی بھٹو نے 20 دسمبر 1971 کو ملک کے پہلے سویلین مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے اقتدار سنبھالا ذوالفقار علی بھٹو چکل حالات ڈیر زیادہ خراب شو نو آغا 20 دسمبر 1971 کے دا ملک ایز چیف مارشل لا سویلین چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر راہ ہے دا دلتا ٹکی راغلی دے دا مارشل لا یا سویلین مارشل لا ایڈمنسٹریٹر نو موږ له مخ کې دایز د کول پکارې چې دا مارشل لا څه شي ته ویل کیږي مارشل لا په اصل کې مارشل ویل کیږي ملټری ته مارشل مین ملټری اٹ از کال مارشل لا بیکاز دیس لا از امپوز بای ملټری هغه قسم قانون یا هغه قسم قوانین چې کوم پوج هغه نه پیسکای په ملکی نغې ته ویل کیږي مارشل لا دا پوجی حکومت چې ته ویل کېږي ایته مارشل لا ویل کېږي چې دا پوج مشر جنرال چې کوم دی هغه راشي او هغه د ملک مشر شي نو هغه ته بیا چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ویل کېږي دا مارشل لا په ملک راضي ولي د دې یو خاص وجوهات دي یو څو وجوهات دي زموږ دین پای کې چې کوم یو غټ اول نه وجه خدا رچی پوج می پوج کی سیاست میں مداخلت پوج چې دین دا په سیاسي کارونو کې دوه کار لري په سیاست کې دوه مداخلت کوي یو وجه دغه ده بل هم څه چې موجه نه غدا معاشي خرابې کی وجه چې په ملک معیشت کله خراب شي په ملک کې معاشي بحران راشي د ملک چې کم پراډس دي جی ڈی پی دا جی ان پی دا پر کیپیټا انکم دي کم سم سره ګراس ډومېسټک پراډس دي ګراس نېشنل پراډس دي دا کمزوري شي د رغنا کې کې سورس اف پروډکشن زم غني کېږي او د ملک معیشت اکانومي چې دا خراب شي نو په دې وجه باندې هم د پوج عمل دخل چې دی دا په ملکی بیرازي خراب تجارتی حالات او چې کله دغه شان زموږ حالات چې تجارتی حالات خراب زموږ ایکسپورت امپورت نه کیږي زموږ مېشه چې کله اکانومي وګورځي نو په هغه ټایم کې د پوج مداخلت بیا په دې سیاسي عام کارونو کې شروع شي دغه هم یو مین فیکٹر دی د مارشل لا راتلو او بل سیاسي اپراتپری چې کله په ملکی سیاسي اپراتپری پیدا شي مطلب دا چې سیاسي پارټۍ د یو بل سره د او په منځ کې دوه اختلافات پیدا شي چې دا په ملکی حالات ډېر زیات خراب شو هنګامي حالات راشي په هغه ټایم کې هم بیا عالمي خپل حکومت جوړه د غشان مارشل لا ناپیس کیږي عدلیه کا کردار په دې کې دا عدلیه هم ډېر زیات کردار دی جوړی شي چې کومه دا چې هغه کار سیده په ټیک طریقه باندې نه کیږي نو په دغه هم یو مین کاز دی چې دا یو سو وجوهات چې دې په وجه باندې مارشل لا په ملکی راضي
جو خپل ټاپک لري ازو دغه چې پیغام لري پټ چې نه دا بایسي دي سیویل مارشل ایڈمنسټریټر سیویل چې دی عام یو فرد ویل کیږي او په هغه وخت کې حالات خراب وو نو شنه شو په یم د مارشل چې دا غوا نو په هغه ټیم کې دی چې بایسي دی یو چی مارشل ایڈمنسټریټر په ملکی چې کوم د دې اختیارات په دغه ټیم کې نو دا بالکل لامحدود اختیارات به شي چې سیویل مارشل ایڈمنسټریټر ذوالفقار علی بھٹو کې اختیارات لامحدود دي نو لامحدود نو مراد چې دونا اختیارات د دا چې دا د نشو کنټرول کولې دا به تاسو لو باندې سوبې څنګه کنټرول کولې په هغه ټیم کې حالات هم خرابو نو دا د خپل کار د اسانول لپاره د اختیارات چې د نو دا د دې لپاره چې نور گورنران د هر سوبې نه خپل کولې یو گورنر چې هغه مقرر کو او دغه شان د تر کار د اسانتیا لپاره چې ماته خپل کار چې کوم دی نو هغه اسان دي ان اختیارات کو استعمال ولاته وي کوټو نوې چار سوبو مې خپل نمائندو کو گورنر منتخب کیا ممتاز علی چې د صوبای سندھ چې کوم گورنر راغی مقرر کو حیات محمد خان شیرکو چې د صوبای خیبر پختونخوا گورنر مقرر کو غلام مصطفی کر چې د صوبای پنجاب گورنر مقرر کو او غوث بخش ریسان چې د صوبای بلوچستان گورنر مقرر کو دا چیف دا مارشل لا چې کوم دا بیا په 20 اپریل 1971 کې بیا ختم کړه دا سلو مش تقریبا دا مارشل لا چلی دا نه بعد بیا سیویلین ګورنمنت جوړ کوه ایز پرایم منسٹر دی چې په قالې بوتو چې نه دا بیا خپل د ملک په باک دور چې دی په خپل لاس کې واغستل او یو سیویلین ګورنمنت جوړ شو نو په غوې کې بیا چې په قالې بوتو چې کوم کارونه کړو په غوې کې چن چې نه دا چې دسمبر 1971 می تمام ریاستوں کے نوابوں کے جیب خرچ اور وظائف مراعات ختم کرنے کا اعلان کیا پا دسمبر 1971 کی سونا چم نوابان و سونا چم وڈیرگان و چودران و خانان و کم چیدہ شاہی خاندان و خلق و ناغو دبا داغو تب جیب خرچ رہتو دو سرکاری خزانے نا داغو تب وظائف رہت لی مختلف پارسی تو دو خپلی کوٹے وے آغا کوٹے آغا وظائف آغا مراعات چیدی سے بغالی گٹو خپل حکومت چکل دا غراغ نو ختم اکل مکمل سرمایدار خاندانوں کے پاسپورٹ ضبط کی کم سرمایدار خلق چې کم کارخانه دار خلق چې کم چډر مالدار خلق نو دا غو پاسپورتونه ثبت کړه پاسپورتونه ته واغسته ځکه چې هغه وی چې په دې ټیم کې دا کم سرمایدار خلک چې دا ملک نه بهر هم لاړ نشي او دوه خپل اساسي چې دا هم د ملک نه بهر و نه باسي مارچ 1972 میں بدعنوانی کے الزامات کی بنا پر 313 سے زائد سرکاری ملازمین کو نااہل قرار دے کر برطرف کر دیا دلتا پا مارچ 1972 کی بیا د بدعنوانی د رشوت او دغه الزاماتو کی 313 کسان چې دا افسران کم چې بیوروکریټس هغه په دې کرپشن او دا نور الزامات په هغه باندې ولګېد او هغه بیا دغه شو چې دا باقاعده د کرپشن او دا چې څنګه کړی دي نو په دغه ټایم کې دا ملازمین چې دای برطرف را ختم کړه او دته مقصد هم دا و چې دا بیوروکریسي په سنا شکل کې دوه وی کې زبغالي بوتو د دین علاوه کم چې نور ذوالفقار علی بھٹو خپل حکومت کې اصلاحات کړو سری فارم سره وستو ما غری فارم چن چې کم دي سرسری به موږ ډیسکس کوو چې کم کم ریفارم سره وستو او دا غری فارم په ډیټیل باندې انشاء الله به موږ په بل ټاپک کې وایو دا مختلف اصلاحات مختلف ریفارمز په ملک کې راوستو دا اصل مقصد دا و چې په دې ټول پاکستان کې اسلامیک سوشلزم راولم اسلامیک سوشلزم څه ته ویل کېږي د دې اسان الفاظ کو جوتا سپوې کم د دوه خبر دي د وی چې کم زموږ سره مینز اف پروډکشن دي کم چې د پیسو د ګټلو کم زرایي دي نو دا په کار چې سرکاري شي دا د ټول په سرکاري تحریر په واغستې او بل خبره دا و چې کم زمکه چې کم لین چې د پاکستان نو دا مو ته کانسټیټیوشن هم وای او دا ویچیر دا ټول چې دي دا سرکاري دي دا ټول ځمکې نو په دغه سلسله کې دا مختلف دغه څه چې د ځمکې چې دي ډېر خلکو نه واغستې هغه سرکاري کړې او شان غټ غټ کارخانه او دا څه چې دي هم سرکاري کړې د ویچ اسلامي سوشلزم دی دا چې په مت کې دانا پیسکو نیشنلایز آل ہیوی انڈسٹریز ایکسپٹ ٹیکسٹائل د ټیکسټایل کارخانه نیلاوه نور سونه هم غټ غټ کارخانه چیرې دا مکمل طور باندې دا سرکاري کړې په سرکاري تحلیل کې واغسته بینکس اینڈ انشورنس کمپنیز نیشنلایز سونه بینکونه چې سونه د بیمو دا کمپنیان چې وي انشورنس کمپنیز چې وي دا هم نیشنلایز کړې دا هم سرکاري تحلیل کې چیرې هغه واغسته ایگریکلچر ریفارمز اناؤنس په ملکی ایگریکلچر اصلاحات یې راوسته زری اصلاحات یې راوسته
کم چې غریبانه خلق او غولې کادونه سری چې کم دي تخمونه دی ولې موږ ورکړل چې تاسو دوه تخمونه کری او په ملکي چې کم دغه زری شو باندې هغه چې ډېر دغه وجه باندې دی ښه شي. ګوډ ریلیشن شپ وید مسلمس سو له مسلمانانو سره چې دی نو دا ریلیشن شپ دا تعلقات چې دا ډېر زیات ښه و. خپ دی چې ذوالفقار علی بھٹو په دغه ټیم کې د شاه فیصل او عمر غزالی او د دې خلکو صدام حسین د دوی ښه تعلقات هم جوړ شوي وو، ځکه چې دا په اسلام مین خلکو په هغه ټیم کې دوی غوښتل چې دا اسلامک سټیټ چې کوم دی په پلیټو اسلامک سټیټ چې دا یو ځای راغون شي د دوی چې کوم د دوی د معیشت ته ښه کولو لپاره د دو د اکانومي ښه کولو لپاره د دو د چې کوم مذهبي رسومات دي د دې بهترې ته رسېدو لپاره دا یو ځای کې په دغه سلسله کې دو OIC جوړه کړې وه، ارګنایزیشن آف اسلامک کانفرنس چې کوم دی دا یې هم جوړ کړو، چې دوی غوښتل چې هر کال په کال باندې د دې یو اجلاس کېږي چې څونه هم د مسلم سټیټس د مسلم کنټریز کمی خبرې مخې ته راځي، کوم مسایل چې هغه ډسکس کېږي او په دغه تناظر کې دوی بیا د یو بل مدد کوي. نو په دې وجه د ذوالفقار علی بھٹو تعلقات چې دا د مسلم کنټری سره هم ډېر زیات ښه وو. In 1974 hosted second Islamic summit in Lahore. په 1974 کې اسلامک سمیټ کې د اجلاس دغه شاید د اسلامي ملکونو راغوښتل شوی و، دا په لاهور کې دویم سمیټ چې کوم دویم اجلاس چې کومو دا زموږ د پاکستانیو لپاره ډېر د فخر خبره وه چې په 52 سټیټس کې هم پاکستان د سیکنډ میزبان چې دا میلاو شوه په 1974 کې. 12 اگست 1973 پرومولګیټډ کانسټیټیوشن او دغه شان د ذوالفقار علی بھٹو په دورې حکومت کې هم په 12 اگست 1973 کې زموږ ملک چې دی نو هغه آئین 1973 آئین چې دی هغه جوړ شوی، کوم چې د نن تاریخ پورې هغه په پاکستان کې نافذ العمل دی. آئین څه شي ته ویل کېږي؟ قواعد و ضوابط و مجموعې ته آئین کانسټیټیوشن ویل کېږي چې په کوم معنی ملک او دا سسټم چې دی دا چلیږي. Laid the foundation of the nuclear program. ذوالفقار علی بھٹو دا نیوکلیئر پاور چې کوم دی یا ایټمي طاقت چې دی ایټمي قوت د دې دا بنیاد یې هم کېښودو په خپل دورې حکومت کې، او د هغې نه بعد بیا په 1977 کې ذوالفقار علی بھٹو غوښتل چې بیا دې یو الیکشن وشي، او په هغه تناظر کې د ملک کیسه افراتفری جوړه شوه او حالت خراب شو. ذوالفقار علی بھٹو ته یو الائنس نیشنل الائنس هم ګریټ نیشنل الائنس هم جوړ شوی و، هغه به انشاءالله به په بل ټاپک کې و، ځکه چې د دې ټاپک کې چې کومې خبرې وکړې کومې هیوي انڈسٹریز آر نیشنلائزیشن پروسیس چې کوم دی دا اصلاحات چې مختلف دی د زری اصلاحات دي که صنعتي اصلاحات دي دا به موږ په ډیټیل باندې په بل ټاپک ووایو چې دا اصلاحات څه څه وو او د څنګه کړو کله کړو، او دا صرف سرسری سره موږ داسې ووایو چې تاسو ته دونه پته ولګي چې او د کم کم اصلاحات چې هغه د کړو. 4 اپریل 1979 بھٹو واز ایگزیکیوټیډ. په 4 اپریل 1979 کې ذوالفقار بھٹو چې د بیا جنرل ضیاء الحق پانسیکو رول او دی پانسیکو د هغه نه بعد بیا ضیاء الحق چې دی هغه هم بیا دوباره مانی مارشل لا ولګوله. انشاءالله موږ بیا په نیکسټ ټاپک کې دا ذوالفقار علی بھٹو کا دور حکومت چې دی د چې کوم اصلاحات کړو کوم ریفارمس کړو هغه بیا په ډیټیل سره وایو. وسلام، الله حافظ.